کله چې په انسان باندې مرګي راشي نو څه کول پکار دي؟ ګورو دا ځینې خبرې ځان سره یاد وساتئ. که تاسو ډاکټران نه یې هم نو دا زموږ ضرورت دی، وخت په وخت دا موږ ته مخې ته راتللی شي دا مسلې. دا زموږ په کور کې، زموږ په معاشره کې، زموږ په چم ګاونډ کې، په محفل کې ځینې انسان وي چې هغه ته د میرګو مسله وي، چې میرګي جټکي په انسان باندې راشي نو په دغه وخت کې څه کول پکار دي. زموږ ډېر عجیبه خلک دي چې کله په چا باندې د میرګو دا اټیک وشي، دا دوره پرې راشي، نو څوک ورته جرابې بوی کوي، څوک ورته بوټان بوی کوي، څوک په اوبو ورشیندي، څوک ورته اور بلوي، څوک څه کوي، څوک څه کوي. په دې باندې وایي موږ یاره دا جټکي دې ختموو. نه، د دې دا طریقه نه ده. دا ځان سره یاد کړئ. کله چې په انسان باندې د میرګو جټکي راشي، میرګو ته اپیلیپسي ویل کېږي. دا جټکي چې راشي د دې د 15 منټو نه واله تر د 7 منټو پورې ټیم دی. په دغه ټایم کې داسې پکار ده چې دا انسان محفوظ ځای ته وړل پکار دي. داسې ځای چې چېرته دا په چت خو نه دی پروت، که چېرته په چت وي نو چې را پرې نه وځي. د ده خوا ته خو چېرته چاقو چوړکۍ نشته چې په هغه باندې خوب نه شي. مطلب محفوظه مقام ته ورسوه، هلته یې پرېږده چې د دې خپل دا ډیوریشن دا 15 4 6 منټه دا پوره شي. دغه ټایم دی، په دې کې دی که هر څه کوي، که هر څومره زور کوي، پرېږده چې د باندې دا کوم اټیک راغلی، کومه دوره پرې راغلې، دا دغه شانته کې دی برداشت کړي او تېره کړي شي. د دې بل علاج نشته. ځینې زموږ خلک عجیبه کار دا کوي چې کله په چا باندې د میرګو دوره راشي نو هغه کلک نیولی، مضبوط نیولی، څوک په خپو باندې ناسي، څوک په سر باندې ناسي، چا ورله لاس کلک نیولي. اکثر د میرګو د مریض چې کله اکسرې وشي دا لاس د هغه په دې کې ختلی. دا ولې؟ د خلکو د ډېر زور د ولې هغه غریب ته تکلیف یې هغه زور کوي، او دلته پې خلک ناسي مضبوط کلک کلک نیولی. نه، دا پرېږده چې د باندې دا دوره راغلي، محفوظه ځای ته یې ورسوه، په هغه ځای کې پرېږده چې دا دوره دغه شانته کې په ده باندې تېره شي. تاسو ته ما وویل دا د 15 منټو نه واله تر د 7 منټو پورې دوره. کله چې دا ټایم تیر شي د دغه نه وروسته دا بیا په یو ډډه باندې څمله، بس دغه د دې فرسټ ایډ د همدغې طریقه ده.